زندگی یارا ستا یادونو سرمل تیروم چې په ټول قرآن کې الله عز وجل چې نور انبیاءو ته خطاب کوي هغه په خپلو نومو څه مطلوب آدم علیه السلام ته الله عز وجل څنګه وایي یا آدم اسکن انت وزوجک الجنه یا آدم په خپل نام ورته وایي عیسی علیه السلام ته الله عز وجل څه وایي یا عیسی انی متوفیک په خپل نام ورته وایي ابراهیم علیه السلام ته وایي ونادیناه ان یا ابراهیم نوح علیه السلام ته وایي یا نوح دې ته ورته ځایونه یو څوک چې ماته راوښیي چې په ټول قرآن کې د الله عز وجل داسې ویلي یا محمد څوک نشي ښوولی موږ ورته ته تجربه ده هغه یو څوک چې د چا قدر کوي د یو مشر نو نوم یې نه اخلي دا به قدر وي دا به عزت وي که نوم واخلي یو کشر چې د یو مشر نوم واخلي یو لږ بې قدري به وي نو الله عز وجل پیغمبر علیه السلام ته په ټول قرآن کې په یا محمد نه دي ویلي څنګه ویلي یا ایها النبی جاهد الكفار والمنافقین الآیه یا ایها النبی په دغه لفظ ورته وایي یا داسې ورته وایي یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک یا ایها الرسول دا یوه وجه ده د پیغمبر علیه السلام د شرافت نو په ټولو انبیاو کې د محمد علیه السلام مرتبه لوړه ده د قیامت په ورځ چې جنت ته ورننوځي اول به محمد علیه السلام ورننوځي لا يدخل الجنة أحد من النبيين حتى أدخلها أنا پیغمبر علیه السلام ای جنت ته یو نبی ور داخل نشي تر څو چې زور داخليږي ولا يدخل الجنة أحد من الأمم حتى يدخلها أمتي پیغمبر علیه السلام وای په امتو کې به یو امت جنت ته نشي ور تر څو چې زما امت به ورځي پلا وروسته به نور امتیان دا هغه شخصیت دی